د لوی سپیشلی خدای په نامه خوشحاله کی لیکوال ورسوال نفولا انزورگر رابط اوین جباره د درخت دانش کتابتون جبارین محمد بشیر غفارزای اکی بوتان ندرلوده ده اغی نور همزول ماشومان بوتان لری اکی خپل مور ته وی ویل لبوتانو برته لوبی کول ستونزمن دی موری وای اکی زه فکر کوم د دې وخت دی چې ته باید بوتان ولری موری سبا سهار وختي اکی له خوبه را پاسوله اکی او د اغی مور بازار ته ولاړل دوی د بوتونو یو دوکان یا هټې ته ولاړل موری اکی ته بوتان واخیستل اکی د شپې پر مهال د خپلو نوو بوتونو په اړه فکر کولو اکی خپل نوی بوتونه په پښو کړل اکی په دې اړه فکر وکړ چې څرنګه په خپل نوی بوتونو نورو ته ښکاره کوي اکی یو ځل بیا خپل نوی بوتونه په پښو کړل او په خپله کوټه کې نڅا وکړه موری وایي اکی ته باید د خوب په ځای کې بوتونه په پښو نه کړې اکی ډیره خوشحاله وه چې د لومړی ځل لپاره د بوتونو سختنه شوه.